لاول خما پدې ټلیفون یو شعر لیکل دي کور په کور ارده کې ټلیفون لګې دا کمره کې د لیلا هم د مجنون لګې دا او مینو دعاګانې کوي ټول عمر سرکار ته خبرې پکې دي راځي حاجت نشته ری بار ته نو د چا په کور کې نن د چا پرونو لګې دا کمره کې د لیلا هم د مجنون لګې دا او چا سره موبایل دی لیلا ته پکې جاړي چا سره موبایل دی لیلا ته پکې جاړي او څوک مې نه کې خان دي چرته ډډې ته ولاړي نو ملګری د واده ستا په لټونو لګېده د کمره کې د لیلا هم د مجنون اولګېده او د اخیری کړی ته تاسو لږ سوچو کې سمګلر هم ډاکو پې د افسر سره میلو شي سمګلر هم ډاکو پې د افسر سره میلو شي نو که غلا ډاکه یا قتل یې ټول روډوته کولو شي نو د غیرې په حجره د افلاتونو لګېده کمره کې د لیلا هم د مجنون اولګېده